السلام علیکم ملګري ستاسو سره نن ډېره خوندوره ویډیو سره ستاسو په خدمت کې بیا حاضر شوی یم ټیکنیکل نقیب په دې هیله چې تاسو سره جوړ شول به وي څنګه کولی شئ ملګري چې که ستاسو بیټرۍ زر کړنډ وایي دغه رقم ته ملګري که ستاسو په ممری کارډ کې ډېر زیات وایرس وي ستاسو ممری کارډ د خرابولو امکان وي چې ستاسو ممری کارډ خراب شي دغه رقم ته ملګري که ستاسو د موبایل په سټوریج کې وایرس وي دغه رقم ته ملګري که ستاسو موبایل ډېر زیات سلو وي تاسو غواړئ چې خپل موبایل تڅ کړئ ستاسو خپل موبایل څنګه تځوئ ویډیو د سره لایک کړئ که تر اوسه پورې زما چینل ته تاسو نوي راغلي وئ زما چینل ټیکنیکل نقیب د سره سبسکرایب کړئ سیده ملګري چې زما هر نوي ویډیو نوټیفیکیشن ستاسو ته په ټایم سره میلاوي شي سیده ملګري لکه څرنګه چې ستاسو ملګري د موبایل سکرین ته راغلی سیده ملګري که ستاسو په خپل موبایل کې ډېر زیات اپلیکیشنان انسټال کړي وي ملګري ستاسو موبایل ډېر زیات سلو شوی وي ستاسو موبایل ډېر زیات وایرس نیولی وي دغه رقم ته ملګري که ستاسو بیټرۍ خرابه شوې وي ستاسو بیټرۍ ډېر زر چارج وایي دغه رقم ته ملګري که ستاسو ممری کارډ کې ستونزه وي ستاسو دغه څنګه حل کوئ دغه لپاره ستاسو ملګري دلته راشئ په دغه سیټینګ آپشن دلته ملګري ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه سیټینګ آپشن د کلیک وکړئ ستاسو ته دلته دغه سیټینګ راخلاص شي دلته ملګري تاسو په سیخې راځئ دلته ملګري ستاسو ته زه یو بل آپشن در ښکاره کوم ګورئ دلته ملګري ستاسو ته چې دغه آپشن ښکاري ډیوایس مینټیننس په دغه آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ ساده ملګري چې کله تاسو هر کله په دغه آپشن د کلیک وکړئ ستاسو ملګري دلته یو بل سیټینګ راخلاصیږي ګورئ دلته ماته دغه سیټینګ راخلاص شه دلته ستاسو ته دغه فیصدي نه پې راشي چې کله دلته ستاسو ملګري دغه فیصدي نه پې راشول دلته ستاسو راشي اولنۍ سیټینګ ته ګورئ دلته لیکلي دي بیټرۍ دلته ستاسو په دغه بیټرۍ آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو دلته ملګري په دغه بیټرۍ آپشن د کلیک وکړئ دلته ستاسو ملګري دغه اپلیکیشنان درګوي دلته ملګري دغه رقم ته راشئ ساده ملګري دلته ستاسو چې دلته ملګري دغه شنه خط سیو پاور آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه شنه خط ته کلیک وکړئ دغه اپلیکیشنان وایرس چې کوم نیولی وي دغه ور ختم شو دغه رقم ته ستاسو راشئ دلته دویم سیټینګ ته دویم سیټینګ کوم دی ستاسو په بیک باندې راشئ دلته ستاسو چې دلته ملګري دغه سټوریج ښکاري په دغه سټوریج آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ ستاسو ملګري دلته په دغه آپشن د کلیک وکړه ستاسو ملګري دلته یو بل سیټینګ راشي ګورئ دلته ماته دغه رقم ته سیټینګ راغله ستاسو دلته راشئ په دغه شنه خط کلینو آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه آپشن د کلیک وکړل دلته دغه وایرس چې کوم دغه په فولډر کې دا هم ور ختم شو دلته راشئ و دریم سیټینګ ته په بیک باندې چې کله تاسو راغله دلته دا دریم سیټینګ ممری دلته راشئ په دغه ممری آپشن دلته ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه ممری آپشن د کلیک وکړل ستاسو ملګري بیا دلته دغه آپشن ور ختم کیږي لږ انتظار وکړئ ګورئ بیا دلته راشئ په دغه شنه خط نو په دغه شنه خط دلته ستاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه آپشن د کلیک وکړئ دلته دغه اپلیکیشنانو وایرس چې کوم نیولی دی دغه هم دلته ور ختم شي ساده ملګري دغه رقم ته دلته راشئ دلته ملګري ستاسو ته چې دلته ملګري په بیک باندې راغلی دلته یو بل سیټینګ در ښکاره کوو ګورئ دلته ستاسو ته چې دغه څلورم سیټینګ ښکاري تاسو ته راشئ په دغه ډیوایس سکیورټي په دغه آپشن چې کله تاسو کلیک وکړئ بیا دلته راشئ په دغه سکین فون آپشن دلته تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دغه آپشن د کلیک وکړئ بیا دلته راشئ دلته ستاسو یو بل سیټینګ راخلاصیږي ساده ملګري بیا دلته راشئ په دغه دویم آپشن چې کوم ستاسو ښکاري په دغه اپټیمایز نو دلته راشئ په دغه شنه خط چې کله تاسو کلیک وکړئ ستاسو ملګري دغه اپلیکیشنانو وایرس چې کوم دغه مکمل ستاسو موبایل نه ختم شي ستاسو موبایل ملګري ډېر زیات دغه سیټینګ سره صفا شي ساده کړه ملګري انشاءالله ملګري چې ستاسو دغه ویډیو د خوښې وړ ګرځېدلې وي که ستاسو تر اوسه پورې دغه ویډیو لایک کړې نه وي د ویډیو سره لایک کړئ زما چینل هم خامخا د سره سبسکرایب کړئ ساده ملګري ستاسو نه ملګري نه را اجازت غواړم د الله په امان